أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا وهم فيها يختصمون تالله إن كنا لفي ضلال مبين إذ نسويكم برب العالمين وما أضلنا إلا المجرمون فما لنا من شافعين ولا صديق حميم فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين. مخکې آیتونو کې واقع و د ابراهیم علیہ السلام. ابراهیم علیہ السلام قوم ته مسله بیان کړه، قوم خبره ونه منله. ابراهیم علیہ السلام په یو خاص انداز باندې داغینا تپوسونه وکړه، داغی تذکره وشوه. داغی دا چاچی بندگی کولا خپل ځان له الہ نیولیو د الله نه سوا. ابراهیم علیہ السلام ورته وی چې کما نن د دې بندگی وکړه نو دی به سبا قیامت کې زما خلاف ولاړی، زما دشمنی بکئی. نو خدا دا چې د دې بندگی اونکړې شي، صرف او صرف د الله بندگی وکړې شي. انبیاء علیهم السلام اندازونه بدلی، کله په یوې طریقې باندې کله بله طریقې باندې چې دا خلک پوه شي دی ایمان راوړي د شرک نه راوګرځي. لیکن کم چې په شرک کې پخ شوي دي نو هغه کله راګرځي. د الله رب العزت صفتونه ورته هم ذکر کړه چې کم چې تاسو الہ نیولی د الله نه سوا هغه به دشمنان کیږي، الله دشمن کیږي نه. که د الله بندگی وکې نو الله دشمن کیږي نه. الله هغه ذات ته چې زه پیدا کړم نو ما ته به لار ښیي. الله هغه ذات ته چې ما باندې خوراک خوري، ما باندې اسکاک کوي. الله هغه ذات ته چې کرزه ناجوړه شم نو ما جوړی، مالا شفا را کوي. الله هغه ذات ته چې ما باندې مرګ براولي نو بیا به ما ژوندی کوي. الله هغه ذات ته چې زه دې تمه ساتم د دې چې ما ته به بخښنه کوي. د الله نه بیا سوالونه دعاګانې هم وکړي. یو د دې چې رب هب لی حکما والحقنی بالصالحین، یا الله مالا حکمت راکی، پوه راکی، کلکوال راکی په حق باندې او یو ځای کې صالحانو سره ذکر نیک په آخرنو خلقو کې زما دپاره وګرځې. د جنتیانو نه مې شمار کې، زما پلار ته هدایت نصیب کې، قیامت پر ورځ باندې ما شرمنده کې نه. نو نورې دعاګانې قبول شوې، صرف یو دغه دعا چې یا الله زما د پلار ته هدایت وکې دعا قبول نه شوه. هغه په کفر کې، په شرک کې، په بت پرستی کې دومره کلک شوی و چې هغه واپس کېدی نه شو. الله رب العزت خلقو ته دا ښیي هم. ابراهیم علیہ السلام دے ډېر غټ پیغمبر دے، غټې درجې والا جلیل القدر پیغمبر دے،
لیکن بیا هم د الله په کارونو کې وس دس نه رسی کنه د چا دا خوښه ده چې زما پلار دی جهنم ته ځي نو ابراهیم علیه السلام دعام کوي هغه باندې محنت هم کوي هغه له دعوت هم ورکوي لیکن اونشوا دغسې نور پیغمبران ورپسې نوح علیه السلام تذکره راځي نوح علیه السلام خپل زوی له دعوت هم ورکړلی دارنګې خپله ښځې هم دا هغه په کفر کې روان دي هغه دین طرف ته رانوستو نو دین دغه پته لګي الله اختیارمند دی د بل چا واک اختیار نشتی دومره قیامت کې جنتیانو د پاره جنت با نږدې کړی شي جهنمیانو د پاره جهنم به ښکاره کړی شي دغه جهنمیانو ته به ویل کېږي او تاسو چې د چا بندگی کوله هغه ستاسو امداد کولی شي نه یا په خپله باندې د خپل ځان امداد کولی شي نو دغه کافران دی به په جهنم کې سره د خپلو بوتانو نه سره د هغې الهو د دینه چې هغه په گمراهۍ کې دي بعضې الهات دي چې کوم نیولي نو هغه نیکان خلقو هغه انبیاء علیهم السلامو هغه شهیدانو صالحان خلقو داغین علاوه چې کم دی بدان نیولیو هغه بدان به هم د دې سره جهنم ته ځي ورپسې رستو تذکره د ابلیس او د دې نورو تذکره کوي ابلیس او د ابلیس لښکرې دی به ټول جهنم ته وغورځولی شي نو هلته کې به دی یو بل سره بحث کوي دلته هم ذکر کوي مخکې صورت ابراهیم کې هم تذکره راغل وه داسې نورو صورتونو کې هم الله رب العزت ځای په ځای باندې دا تذکره کوي قیامت پر ورځ باندې دی به یو بل سره دغه بحث مباحثه به وي نو دلته کې د دې هغه تذکره کوي ورپسې بیا د نوح علیه السلام او داغه د قوم تذکره کوي په آخرت کې د دغه کافرانو مشرکانو داغي هغه افسوسونم ذکر کوي یو افسوس بدا کوي هاي هاي د دغه مجرمانو یو نه منله منګه گمراه کړیو وس منګله څوک سفارشي نشته چې منګله سفارش وکي دارنګه دا افسوس بکئی تمنا بکئی آرزو بکئی چې موږ واپس دنیا ته ولېږئ چې موږ حالت کې ایمان راوړو نیک عمل وکړو لیکن بیا راتل کم زیدي قالوا وهم فيها يختصمون وای بدی وهم فيها او دی بئی پدې کې یختصمون جګړې کوونکی دی با جګړې کوي پدې کې پداس حال کې چې دی با پدې کې جګړې کوي تالله نو دی بہت دا وی دا مشرکان پا اللہ قسم ان کنا لفی ضلال مبین یقینا منگا خامخاو پا گمراہی اخکارا کی منگ پا اخکارا گمراہی کی پا دنیا کی اختو ولی اذن سویکم برب العالمین کلچ منگا برابر گن لی تاسو در رب العالمین سرا بالکل برابر خوچانے دی گن لی لیکن بعضی اوقاتو کې په بعضی صفتونو کې خلقو غیر الله دا الله سره شریک کړل نو چې دا الله سره په دغه صفت کې شریک کو نو داسې شو لکه برابرې کو په دغه یو صفت کې
اذ نسویکم برب العالمین کله چې برابر ګڼلې موږ تاسو د رب العالمین سره وما ضلنا الا المجرمون او نه دي ګمراه کړي موږ لرا مگر مجرمانو نو کاش موږ دې مجرمانو خبره نه منلی نو فما لنا من شافعین نو نشته موږ د پارا څوک سفارش کوونکی چې هغه زموږ د پارا دلته کې نن سفارش وکي موږ د جهنم نه خلاص کی منگا جنت تبوزی دویمه خبر دا چې داسې څوک سفارشی زمنګ نشتی چې منګ لپاره سفارش وکړي چې منګ دنیا ته واپس ولېږي سفارش پکار دی خو چې دغه جهنم نه بچ شو نو فما لنا من شافعین نو نشته زمنګ د پاره څوک سفارش کوونکی ولا صدیق حمیم او نه څوک دوست رښتونه ګرم دوستم نشتی وي ګرم دوست کم یوي بعضې خلک وایي ستا چې د چا سره مینه ده نو هغه به ته یادې په کم وخت کې په هغه وخت کې چې کله د خوشحالۍ وخت ته به هغه یادې هغه ته به وایې چې او زموږ خوشحالي د هغې خوشحالۍ کې ته شرکت وکړه ته پکې راشه نو د هغې سړي سره ستا مینه ده او کله چې د غم خبرې او ته اطلاع ورکې چې او زمونږ باندې غم راغلی تکلیف راغلی نو مطلب دی چې د هغه سړي ستا سره مینه ده ستا سره په غم کې شریکېږي نو کله چې دا یو سړي باندې تکلیف راشي نو دا دوست چې دی نو دا ګرم کېږي یو طرف ته منډې وایي بل طرف ته منډې وایي چې دې سړي سهل راوځي تکلیف ختم شي کله چې ته د هغې کره لاړ شي د هغه څنګې ته لاړ شي د هغه خواله لاړ شي نو هلته کې هغه ګرم کېږي چې د هغه باندې څه خواږه لګي نو هغه تاله راوړي تا ته یې مخې ته کوي هغه ګرم دوسي نو کله تکلیف کې هم داسي تکلیف کې دغه سړی ګرم کېږي کله یو طرف ته منډې وایي کله بل طرف ته منډې وایي چې په څه طریقې باندې د دې سړي ښېګړه وشي وي ولا صدیق حمیم نشته سو گرم دوست فلو ان لنا کرتن فنکون من المؤمنین پس کچروے زمنگ د پارا لو ان لنا کرتن کچروے زمنگ د پارا دوباره تل دنیا تا فنکون من المؤمنین نو وے بمنگا د مؤمنانونا فنکون من المؤمنین نو خامخا بیا با شو منگا د مومنانو نا منگ چې کله دنیا ته واپس لاړ شو نو منگ به بیا ایمان راوړو منگ به مومنان شو ان فی ذلک لآیه یقینا پدې کې خامخا نښې دي وما کان اکثرهم مؤمنین نو دی اکثر د خلکو نه ایمان راوړونکي وان ربک لهو العزیز الرحیم او یقینا ستا رب خامخا هغه غالب دی رحم کوونکی اللہ دے غالب دے رحم کو ان کے دے اللہ نامخ کیا گیا تو بار بار راضی کذبت قوم نوح المرسلین تکذیب کر لے نوح علیہ السلام قوم دا پیغمبران چی سمر راغل لی نو دے نوح علیہ السلام قوم داغی تکذیب کر لے مخ یوزے کی منگویلو د یو پیغمبر تکذیب کول دا داسې دي لکه د ټولو تکذیب چې سړی وکړي یو پیغمبر چې نه مني داسې ده لکه ټول چې دي ونه منل اگر چې د نوح علیه السلام په دور کې دغه یو پیغمبر راغلی نوح علیه السلام دی دغه نه مخکې نور پیغمبران خو دغسې نه دي راغلي چې هغوی د توحید دعوت له راغلي بیا مخې ته هغې ته مقابله پرته ده جنگ ورته پروت دی دعوت ورته پروت دی ټول هر څه په شرک کې اخته دي خلک په شرک کې دي په کفر کې دي نو دعوت ورکی او هغې مسلمانان شي ایمان راوړي نو دا اولنی نوح علیه السلام دی وروستو چې څومره پیغمبران دي د ټولو پیغمبرانو دغه یوه خبره وه یو دعوتو
خبر ورپسې چې کوي نو فاتقوا الله واطيعون دام غنو زینو کې راځي ورپسې د نوح علیہ السلام دعوت ته نور پسې د نورو پیغمبرانو هم دغه دعوت ته نو کذبت قوم نوح المرسلین د نوح علیہ السلام قوم تکذیب کړل د پیغمبرانو اذ قال لهم اخوهم نوح لا تتقون کله چې وی دیتا خیر خوا د دی نوح علیہ السلام د دې رو قومي ریو قومي رور دی دا نسبی رور دی د دې خپل له پر دې خو نه ده د دې د قوم سره ده نو زګو دی اخوهم د دې رور ولیدا اذ قال لهم اخوهم کله چې وی دی تا رور د دی نوح علیہ السلام یا اخوهم په معنا رور چې ضرور خیر خوای کنه نو وی دی تا خیر خوا د دی نوح علیہ السلام لا تتقون تاسو تقوا ول نه اختیار وای تقوا صدا ځان ولې د شرک نه بچ کوي تاسو ولې توحید نه منئ انی لکم رسول امین یقینا تاسو لپاره رسول امانتدار رسول امانتدار امانت میرا وړي د الله د طرف ناظر علی ګره شوی ما پیغمبر ما رسول ما نو دا امانت تاسو د رسوما راشي نو دا خبر او منئ فتقوا الله واطيعون نو دا الله نو یریږي ایمان راوړی واطيعون او زما تابعداري وکي فتقوا الله نو دا الله او یریږي او زما تابعداري کوي وما اسالکم علیه من اجر او نو غواړم تاسو نه پدې باندې سبدلا نه غواړم سوجد نه غواړم تنخواه نه غواړم ان اجری الا علی الله ان اجری الا علی رب العالمین نه د اجرت زما نه د مزدوری زما نه د تنخواه زما نه د بدله زما الا علی رب العالمین مگر پر رب العالمین باندې رب العالمین به مال زما بدله راکړي فتقوا الله نو تاسو دا الله نه او یریږي واطیعون او زما تابعداري کوي توحید منئ رسالت منئ قالو نو دې خلق وتبعنوا من لك آیا ایمان راوړو منګه پتا باندې ستا په خبر باندې وتباک الارذلون او حال دا دې چې تابعداري کړل ستا سپکو خلقو سپک خلق دي کله وې سرسری نظر والدي ظاهری نظر والی سرسری نظر والا بعد الرأی وی مخی تیر شیو وَاتَّبَعَكَ الْأَرْذَلُونَ او تابعداری کرلستا سپکو خلقو سپک خلق دی دارنگی تابعداری کرلستا منافقانو دا منافقان دی ظاہر کے استا سر دی او پٹ پسڑا کے دبل چا سر دی پٹ پسڑا کے ایمان نشتی ظاہر کے تاستا من ناوی قالا نوی نوح علیہ السلام وما علمی ما تا پتہ نشتی زما علم پدے بائیں نشتی بے ما کانو یعملون پا آسمان چی داخلہ کی کئی داخلہ چی سک کئی لیکن دی کم عمل کئی پا زڑک اشتے او کنشتے ظاہری اعمال سنگ چی کئی دے ما تا پتہ نشتی ان حسابهم الا علی ربی لو تشعرون نشتے ان حسابهم ندے حساب ددی الا علی ربی مگر پر رب زما باندې لو تشعرون که تاسو شعور لرئ که تاسو پوهے گئی نو ددی حساب کتاب ما باندې خو نه ده زبو سره نکوم یا زما سره حساب کتاب خو بنه کوي ان حسابهم ندے حساب ددی الا علی ربی مگر زما پر رب باندې ده لو تشعرون که تاسو شعور لرئ سبا قیامت کے حساب کتاب چکیږي نو الله بو سره کوي زنه کوم دنیا خبر دا تاسو وای دا سپک خلق دی دا منافقان دی پزړه کې یو دا په خله بل دا وما انا بطارد المؤمنین نه مزو شړون کې مؤمنان لرا سوچ چې په خله باندې ځانتا مؤمنان وای پس خله باندې آمنا وای نو زاغ شړل نشم دی وی دالری کوي شړا دا غریبانان خلق دی دا سرسری نظر والدی دا سپک نظر والدی سپک خلق دی اے ما انا بے طارد المومنین او چاک ایمان راوڑ لے کاغا غریب دے او کاغا مالدار دے ما انا بے طارد نعمز شرن کے آغی لرا ان انا الا نذیر مبین نعمز مگر یر ورکون کے خکارا یر ورکوم خبر چی کومان غریب تا مالدار تا یو شان خبر دا بگی نشتی چی غریب تا یو شان دا مالدار تا بل شان دا
نه بل شان پکې نشته. ان انا الا نذیر مبین، نیم زه مگر یره ورکوونکی ښکارا. قالو نو دی ورته وی قوم ورته وی لئن لم تنته یا نوح لتکونن من المرجومین. قوم ورته وی کچرې من نشوې ته اے نوحه، کته من نشوې د دې خبرونه، کته من نشوې د دې توحید نه، د دې مسلو نه قلار نشوې، من نشوې، دا دې پرې نه خو دې بس دې نه کړه. لتکونن من المرجومین، نو خامخا شی به ته د سنګسارونه، تا موږ سنګسار کو. یا لتکونن من المرجومین، شی به ته د بدنامونه، تا باندې موږ بدنامي ولګو، تور به باندې ولګوي، تا باندې موږ عیبونه ولګو، بدنامي ولګي، پلان کې بدنام کو. ولی وچ پوچا د خولې بدنامی ده، سړی بیا سترګې نه شي غړولی، بدنام شی دی که نه. انبیا علیهم السلام د دغې بدنامو سره کار نه وي. هغه لګیا خپله خبره کوي د الله طرف نه چې کومه ورته ویلی کېږي هغه وایي. دې ورته دا وایم ای نوحه که چېرې ته منع نه شوې نو موږ به تا سنګسار کو، موږ به تا په ګټو باندې اولو، موږ په تا باندې بدنامي به ولګو، په تا باندې موږ به تور پوری کو. قال ربي ان قومي کذبون. نوح علیہ السلام وی یا اللہ زما دی یقینا زما دی قوم خو زما تکذیب کو، دی خو زما تکذیب کوي، ما ته دروغجن وی. فافتح بیني و بینهم فتحا، نو یا اللہ فیصلو کې زما په منځ کې او د دې په منځ کې او فیصله، یا اللہ فیصلو کې خبر اخلاص کې ونجنی و من معي من المؤمنین، او نجات را کې مالا او هغه څوک چې ما سره دي د مؤمنانو نه، د مؤمنانو نه چې کوم ما سره دي ایمان راوړل، نو یا الله هغې بچ کې، هغې لم نجات ورکې او ما لم نجات راکې، موږ د دین اخلاص کې. فانجیناه ومن معه فی الفلک المشحون، نو موږ نجات ورکو هغه له. الله وی ما نه دعا کړوه نو ما دعا قبول کړه، نو نجات مې وله ورکه، هغه له مې نجات ورکو. ومن معه فی الفلک المشحون، او هغه څوک چې د هغه سره په کښتۍ کې ډکه کښتۍ وه، کښتۍ دا ډکه شوې ده، هغې کې ډېر شی څیزونه دي پکې که نه، زنده سر پکې دی ډېر شی، کم څیزونه چې هغه اوبو کې مړه کېږي، نو هغه څیزونه پکې کښتۍ کې سواره کړلي، مخکې وې، مخکې تېر شي وو. په دې کې کم چې مؤمنان دي نو هغه پکې کېنوه، هغه ته وخېجوه، د دې سیند د سرونه څومره چې دي نو هغې کې هم جوړی کېنوه، څومره زنده سر دي چې اوبو کې ژوندي نه پاتې کېږي، نو هغې نه پکې یو نر او یو ماده دا پکې جوړه پکې کېنوه. ثم اغرقنا بعد الباقین، بیا غرق کړه موږ وروستو د نه نورو لره، څوک چې د دې نه علاوه او کښتۍ نه علاوه څومره چې و ټول مې تباه کړه. څوک وایي که نه بوډۍ پکې بچ شي وایي دروغ وایي، څوک پکې نه دی بچ شي، کښتۍ کې چې څوک دي دغه بچ دي، کښتۍ نه چې بهر دي ټول تباه دي. ان فی ذلک لآیه، یقینا په دې کې خامخا نښې دي. وما کان اکثرهم مؤمنین، دی اکثر دې خلکو نه ایمان راوړونکي. وان ربک لهو العزیز الرحیم، یقینا رب ستا دی غالب، هغه دی غالب، هغه دی رحم کوونکی. قالوا وهم فيها يختصمون، دی خلکو وی دا خلق به ویل دغې قیامت کې، وهم فیها، دی به په دغې جهنم کې، یختصمون جګړې به کوي. تالله په الله قسم ان کنا لفی ضلال مبین، په الله قسم یقینا موږ وو خامخا په ګمراهۍ ښکاره کې. اذ نسویکم برب العالمین، کله چې موږ برابر ګڼلی تاسو د رب العالمین سره. وما اضلنا الا المجرمون، او ندی گمراه کړي موږ لره مگر مجرمانو. فما لنا من شافعین، نو نشته موږ دپاره څوک سفارش کوونکي. ولا صدیق حمیم، او نه څوک ګرم دوست، خالص ملګری. فلو ان لنا کرة فنکون من المؤمنین، کاش که چېرې وی زموږ دپاره دوباره تلل نو شی به موږ د مؤمنانو نه. ان فی ذلک لآیه، یقینا په دې کې خامخا نښې دي.
وما کان اکثرهم مؤمنین. یا په دې واقعه کې نښه ده د یو تن دپاره، او هره خبره چې دی نو نښه ده، نو نښې دې جوړېږي ډېرې. ان فی ذلک لآیه، یقین په دې کې خامخا نښه ده خلکو دپاره. وما کان اکثرهم مؤمنین، او نه دي اکثر دې خلکو نه ایمان راوړونکي. وان ربک لهو العزیز الرحیم، یقینا ستا رب خامخا هغه دی غالب رحم کوونکی. کذبت قوم نوح المرسلین، تکذیب کړی د نوح علیہ السلام قوم د پیغمبرانو. اذ قال لهم اخوهم نوح الا تتقون، کله چې وی دی تا خیرخوا د دی رور د دی نوح علیہ السلام تاسو تقوا ول نه اختیاروئ. انی لکم رسول امین، یقینا تاسو د پاره رسول امانتدار. فاتقوا الله، د الله نه ویریږئ. واطیعون، زما تابعداري کوئ. وما اسألکم علیه من اجر، او نه غواړم ستاسو نه په دې باندې څه بدله. ان اجریه الا علی رب العالمین، نه د بدله زما مگر په الله باندې چې رب دې د ټول عالم. فاتقوا الله، نو د الله نه ویریږئ. واطیعون، زما تابعداري کوئ. قالو دې خلق ویا نؤمن لک، آیا موږ ایمان راوړو پتا باندې ستا په خبره باندې. واتبعک الارذلون، حال دا دی چې تابعداري کړل ستا سپکو خلکو. قال نوح علیہ السلام ورته ویل ما علمي، ما سره ما ته پته نشته بما کانوا یعملون، په اسمان چې دا خلک کوي. ان حسابهم الا علی ربی، نه دی حساب د دې مگر په الله زما په رب باندې دی. لو تشعرون، که چېرې تاسو شعور لرئ. وما انا بطارد المؤمنین، نیم زه شړونکی مؤمنانو لره. ان انا الا نذیر مبین، نیم زه مگر یره ورکوونکی ښکاره. قالو دې خلکو ویل ان لم تنتهی یا نوح، که چېرې منع نشوې ته ای نوحه، لتکونن من المرجومین، نو خامخا شی به ته د سنګسارونه، د ویشتلی شوونه، د بدنامو لګولی شوونه. قال ربی ان قومی کذبون، نوح علیہ السلام یا الله اے زما ربا یقینا دې قوم خو زما تکذیب وکړو. فافتح بیني وبینهم فتحا، نو یا الله فیصله وکړې زما په منځ کې او د دې په منځ کې فیصله کول. ونجنی ومن معي، او نجات راکې مال وا چې زما سره ملګري د مؤمنانو نه. فانجیناه، نو موږ نجات ورکو هغه له ومن معه، او سوچ د هغه سره فی الفلک المشحون، په کشتۍ ډکه کې. ثم اغرقنا بعد الباقین، بیا غرق کړه موږ رستو نور لره. ان فی ذلک لآیه، یقینا په دې کې خامخا نښه ده. وما کان اکثرهم مؤمنین، او نه دي اکثر د خلکو نه ایمان راوړونکي. وان ربک لهو العزیز الرحیم، او یقینا رب ستا خامخا هغه دی غالب رحم کوونکی. الله رب العزت موږ له قرآن و سنت باندې عمل توفیق راکړي. واخر دعوانا اللهم قنا عذابك يوم تبعث ربنا سلام.